أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. سنا استعنا الله لردا چزمك واسمانون حست کرل رنا و تياري پیدا کرل بیا هم هغه کسان چې د حق بلنې له منلو نه انکار کړی دی نور د خپل رب سیالان ګڼي. والذی خلقکم من طین ثم قضا اجلا واجل مسمى عنده ثم انتم تمترون. په هغه ذات دی چې تاسې یې له خټې نه پیدا کړی بیا یې ستاسې لپاره د ژوند یوه نیټه وټاکله او یوه بله نیټه هم ده چې د هغه په وړاندې ټاکل شوې ده خو تاسې یې چې په شک کې لویدلي یاست. والله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون. هماغه یو خدای په آسمانونو کې هم ده او په ځمکه کې هم ستاسو په ښکاره او پټو ټولو حالاتو پوهیږي او کومه بدي یا نیکي چې تاسې یې ګټئ له هغې څخه ښه خبر دی. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. د خلکو حال دا دی چې د هغو د پروردګار له نښانو څخه هیڅ کومه نښانه داسې نشته چې د هغو مخې ته راغلي وي او هغوی ورڅخه مخ نه وي اړولی. قد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون. لك هم دا اوس چې کوم حق هغو ته راغی نو هغه یې هم دروغ وګڼه. ښه ده په کوم شي پورې چې هغوی تر اوسه پورې مسخرې کوي ډېر ژر به د هغه په باب څه خبرونه هغو ته ورسي. ألم يروا كم أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم وأرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين. آیا هغوی نه دي لیدلي چې له هغو نه مخکې څومره داسې ملتونه موږ تباه کړي دي چې د هر یوه په خپل خپل دور کې نوم او واکمني وه؟ موږ په ځمکه کې هغو ته هغه وس واک وربخښلی وو چې تاسې ته مو نه دی دربخښلی. پر هغو مو له آسمانه ښه اورښتونه وکړل او د هغو نه لاندې مو ویالې وبهولې. خو کله چې هغوی د نعمت ناشکري وکړه نو په پای کې موږ د هغو د ګناهونو په مجازات کې هغوی تباه کړل او د هغوی په ځای مو د بل دور ملتونه راپورته کړل. ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. أي پیغمبر کمون پر تا باندې په کوم کاغذ کې لیکلی کتاب هم نازل کړی وای او خلکو هغه په خپلو لاسونو سره لمس کړی لیدلی هم وای هلته به هم هغو کسانو چې له حق څخه منکر شوي دي همدا خبره کوله چې دا خو ښکاره کوړي دي. وقالوا لولا انزل عليه ملك ولو انزلنا ملكا لقضي الامر ثم لا ينظرون. وایي چې پر دغه پیغمبر ولې کومه پرښته نه ده نازله شوې که چېرته موږ پرښته راکوزه کړې وای نو تر اوسه به د وخته فیصله شوې وه بیا هغوی ته څه مهلت نه ورکول کېده. جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون. او که موږ پرښته راکوزه کړې وای بیا مو هغه په انساني بڼه کې نازلوله او په دې ډول به مو دوی په همغه شک کې اخته کړي وو چې
په هغه کې اوس دوی اخته دي. لقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون. اي محمد صلى الله عليه وسلم لتان مخیه هم پا دیرو پیغمبرانو پوری ملندی وحل شویدی خو پر حقو ملندو وحن کو باندی پا پایی که هم آغا حقیقت مسلط کرای شو چه حقوی پری تمسخور کهو سیغو فی الارض ثم انظرو کیف کان عاقبت المکذبین. دوی تا هوای لکشان دزمکی پر مخ وگرزی راو گرزی وگوری چه دروغ گنون کی لکوم سر نوشتر مخامخ شویدی. قل من ما في السماوات والأرض قل لله كتب على نفسه الرحمة ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون. لدينا تبختن أخرى فأسمانون وزمككي تصدي هغد چادي وایا هر څه یوازې د الله دی. هغه د رحم او پیرزوینې کړنچاره پر خپل ځان لازمه کړې. د قیامت په ورځ به هغه تاسې ټول ارومرو راټول کړي. دا حقیقت هیڅ د اشتباه وړ نه دی. خو کومو خلکو چې په خپل لاس خپل ځانونه د تباهۍ په خطر کې اچولي دي هغوی یې نه مني. وله ما سکن فی اللیل والنهار وهو السمیع العلیم. د شپې په ترګمۍ او د ورځې په روښنایۍ کې چې څه استوګن دي ټول د الله دي او هغه هر څه اوري او په هر څه پوهیږي. قل اغیر الله اتخذ ولیا فاطر السماوات والارض وهو يطعم ولا يطعم قل انی امرت ان اكون اول من اسلم ولا تكونن من المشركين. ويا زل الله تخبرتكم بل سوق دزان سر پرستو تاكم هغا خداي پريگدم چه دزمكي و آسمانونو هستون كده او هغا چه روزي ورکوي روزي اخلي نه يعني هغا تا روزي ورکول كي نه. ويا ما تخو هم دا امر شوه دای چلا هر چا چخ مخي زده هغا پوران دي دا تسلیم سرخ کتکرم او پتاکی تر ویل شوی دي چه کتسوك مشركي گیشی دي تو په هیڅ صورت له مشرکانو څخه مه کیږئ. قل انی اخاف ان عصیت ربی عذاب یوم عظیم. ووایه که زه له خپل خدای نه سر وغړوم نو ویریږم چې په یوه لویه هیبتناکه ورځ کې به له عذاب سره مخامخ شم. من یصرف عنه یومئذ فقد رحمه وذلک الفوز المبین. په هغه ورځ چې څوک له عذابه وژغورل شو پر هغه باندې الله ډېر لوی رحم وکړ او همدا څرګند بریالیتوب دی. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير. که الله تا ته کوم ډول زیان ورسوي نو له هغه پرته بل څوک نشته چې تا له هغه زیان څخه وژغورلی شي او که هغه تا ته په کومه ښېګڼه ګټه در واړوي نو هغه د هر څه وس واک لري. وهو القاهر فوق عباده وهو الحکیم الخبیر. هغه پر خپلو بندګانو پوره برلاسی واکمن دی او د حکمت څښتن او باخبره دی. قل أي شيء أكبر شهادة قل الله شهيد بيني وبينكم وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى قل لا أشهد قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون. لدوین پوښتنه وکړه د چا شاهدي تر هر چا لویه ده؟ ووایه زما او ستاسې تر منځ الله شاهد دی
او دا قرآن ما ته د وحی په وسیله را لیږل شوی دی تر څو چې تاسې او هر هغه څوک چې دا ورته رسیږي ټول خبردار کړم. آیا په رښتیا سره تاسې دا شاهدي وهلی شئ چې له الله سره نور خدایان هم شته؟ ووایه زه خدا شاهدي هیڅکله نشم ویلی. ووایه خدای خو هماغه یو دی او زه له هغه شرک څخه په قطعي ډول بېزار یم چې تاسې پکې اخته یاست. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون. كما كسانو ته چې مون کتاب ورکړی دی هغوی دا خبره داسې بې له اشتباه څخه پیژني لکه چې هغوی د خپلو زامنو په پیژندنه کې له هیڅ اشتباه سره نه مخامخ کیږي. وکوم کسانو چې په خپل ځان په تباهۍ کې اچولی دی هغوی دا نه مني. ومن اظلم ممن افترى على الله كذبا او كذب بآياته انه لا يفلح الظالمون. او له هغه چا نه به غټ ظالم څوک وي چې پر الله باندې د دروغو بهتان ووایي یا د الله نښاني دروغ وګڼي دا یقیني ده داسې ظالمان هیڅکله بری نشي موندلی. ویوم نحشرهم جمیعا ثم نقول للذین اشرکوا این شرکاؤکم الذین کنتم تزعمون. په کومه ورځ چې موږ دوی ټول راپاڅوو او له مشرکانو څخه پوښتنه وکړو چې اوس ستاسې هغه انګیرلي برخوال چیرته دي چې تاسې هغه خپل خدایان ګڼلي وو. ما لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين. نهوی بل دی پرتا بل فتنا را پورتا نشی کرائی چه یعنی بدی دروغو ویلو خلو وازه کری چه ایز مونگ بادار پرتا باندی قسم چه مونگ هیچ کلا مشرکان نو. انظر کیف کذبو على انفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون. وګوره په هغه وخت کې به دوی په څه ډول خپله پر خپل ځان دروغ وټپي او هلته به د هغو ټول خودساخته معبودان تری تم شي. ومنهم من يستمع إليك وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وَإِنْ يَرَوْا كُلَّ آيَةٍ لَا يُؤْمِنُوا بِهَا حَتَّى إِذَا جَاءُوكَ يُجَادِلُونَكَ يَقُولُ الَّذِينَ كَفَرُوا إِنْ هَذَا إِلَّا أَسَاطِيرُ الْأَوَّلِينَ. لدوين دين كسان داسي دي چغوغي ستا خبر اوري خو حال داري چه مندو هغوي پزرونو باندي پر ديا چوئي دي چې د هغو له امله هغوی پرې هیڅ نه پوهیږي او د هغو په غوږونو کې مو کوڼوالی پیدا کړی دی چې د هر څه له اورېدو سره سره هم څه نه اوري. هغوی که هره نښانه وګوري ایمان پرې نه راوړي ان تر دې چې کله هغوی تا ته راشي د سره شخړه کوي. نو له هغوی څخه چې کومو کسانو د انکار فیصله کړې ده هغوی د ټولو خبرو له اورېدو وروسته همدا وایي چې دا له یوې زړې کیسې پرته نور څه نه دي. وهم ينهون عنه ويمأون عنه وإن يهلكون إلا أنفسهم وما يشعرون. وغوی د دې حق له منلو څخه خلق منع کوي او په خپله هم ورڅخه لرې تښتي. هغوی فکر کوي چې په خپل دغه حرکت سره تا ته څه زیان اړولی شي په داسې حال کې چې اصلا هغوی په خپله د خپلې تباهۍ وسایل برابروي خو هغوی د دې شعور نه لري. ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين. کاش که تا ده هغه وقت حالت لیدلی شوای چه هغوی دو دوزخ پا غاره و درول شی په هغه وخت کې به هغوی وایي چې کاشکې څه داسې چاره کېدی چې موږ بیرته دنیا ته لیږل شوي وای او د خپل رب نښانې به مو دروغ نه ګڼلې او ایمان به مو راوړی و. بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل ولو ردوا
لعادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون. په حقیقت کې به هغوی دا خبره صرف له دې کبله وکړي چې په کوم حقیقت باندې چې هغوی پرده غوړولې وه په هغه وخت کې به هغه بې پردې څرګند د هغوی په مخ کې ایښي وي، او که هغوی بیرته د خپل پخواني ژوندانه لوري ته ولېږل شي نو بیا به همغه هر څه سرته ورسوي چې هغوی ورڅخه منع کړی شوي دي. هغوی خو دي دروغجن، له دې امله د خپلې دغې هیلې په څرګندولو کې به هم له دروغو ویلو څخه کار واخلي. وقالوا إن هي إلا حياتنا الدنيا وما نحن بمبعوثين. نن دوی وای ژوند چې هر څه دی صرف د همدې دنیا ژوند دی، او موږ به له مرګ وروسته هېڅکله دوهم ځل پان نه څولی شو. ولو ترى إذ وقفوا على ربهم قال أليس هذا بالحق قالوا بلى وربنا قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. کاشکې تا هغه منظر لیدلی شوای چې کله دوی د خپل رب په وړاندې ودرولی شي، په هغه وخت کې به د هغو رب له هغو څخه پوښتنه وکړي آیا دا حقیقت نه دی؟ دوی به ووایي ولې نه، ای زموږ ربه همدا حقیقت دی. هغه به وفرمایي ښه نو اوس له حقیقت څخه د خپل انکار په مجازات کې د عذاب خوند واخلئ. خسر الذين كذبوا بلقاء الله حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم ألا ساء ما يزرون. زیان من شول هغه کسان چې له الله سره د خپل یو ځای کېدو خبرې دروغ وګڼه، کله چې په ناڅاپي ډول هغه ساعت راورسیږي نو همدغه خلک به ووایي خواشیني ده، له موږ نه په دې کار کې څومره نیمګړتیا وشوه، او د دوی به دا حال وي چې په خپلو اوږو به یې د خپلو ګناهو پیټه یې راخیستی وي. وګوره څومره ناکاره پیټه یې دی چې دوی یې په اوږو اخلي. ما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو وللدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون. د دنیا ژوند خو یوه لوبه او یوه ننداره ده، په حقیقت کې هماغه د آخرت مینه د هغو خلکو لپاره ډیره ښه ده چې غواړي له زیانکارۍ وژغورل شي. نو آیا تاسې له پوهې څخه کار نه اخلئ؟ قد نعلم إن إنه ليحزنك الذي يقولون فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون. اي محمد صلى الله عليه وسلم موږ ته ښکاره ده چې کومې خبرې چې دا خلک جوړوي پر هغو سره ته ځورېږي، خو دا خلک تا نه دروغجن کوي بلکې دا ظالمان اصلا د الله له آیاتونو څخه منکري. ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا ولا مبدل لكلمات الله ولقد جاءك من نبأ المرسلين. لتانا مخي هم دير پیغمبران دروغ جن گنل شویدی، خو هغوی په هغه دروغجن ګڼلو او پر هغو کړاوونو باندې چې ورسول شول صبر وکړ تر دې پورې چې هغو ته زموږ مرسته ورسېده. د الله د خبرو د بدلولو وس په هیچ چا کې نشته، او له مخکنیو پیغمبرانو سره چې څه وشول د هغه خبرونه تا ته رسېدلي. كان كبر عليك إعراضهم فإن استطعت أن تبتغي نفقا في الأرض أو سلما في السماء فتأتيهم بآية ولو شاء الله لجمعهم على الهدى فلا تكونن من الجاهلين. بأهم كده خلق مخرون استأل بارد زغملو ور النبي، نو که دی زور رسیگی پا زمکه که تونل ولتوا یا آسمان تا زینک یک ده، او حقوی تا دو کمی نخانی راولو حدس وکره، که الله غوختی وای نو حقوی طولی پرسم الله را غنده ولشون. نو نا پوه کیگه من؟
إنما يستجيب الذين يسمعون والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون دا حق بلنی تا هغه خلق لبایک وای چې اوریدون کی پاتې شول مړی نو هغوی خو به الله له قبرونو څخه راپاڅوي او بیا به هغوی د هغه محکمې ته د وړاندې کیدو لپاره بیرته راوستل شي وقالوا لولا نزل علیه آیة من ربه قل ان الله قادر على ان ينزل آية ولكن اكثرهم لا يعلمون دوی وایي چې پر دغه پیغمبر باندې د دې د رب له لوري کومه نښانه ولې نه نازلیږي وایه الله د نښانې نازولو بشپړ وس واک لري خو له هغو څخه زیاتره خلک په ناپوهۍ کې اخته وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يحشرون وزمکه کې خوزیدون کې کوم ساکه او په هوا کې په وزرونو سره الوتون کې کوم مارغه ته وګوره دا ټول هم دا ستاسو په څیر انواع دي موږ د هغو د تقدیر په لیکنه کې څه نیمګړتیا نه ده پریښي بیا دا ټول د خپل رب لوري ته ورغونډي والذين كذبوا بآياتنا صم وبكم في الظلمات من يشاء الله يضلله ومن يشاء يجعله على صراط مستقيم وكم خلق چې زمونږ خاني دروغ جنې غني او غوي کانه او ګونګيان دي په ترګمو یو کې لیدلې دي الله چې چاته وګوري گمراه کوي او چاته چې خوخه شي پر سم لارې برابر قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله أو أتتكم الساعة أغير الله تدعون إن كنتم صادقين دویت وای لکشان غور وکړی راوخی ککلا پر تاسو باندې د الله له لوري کوم لوی غم راځي یا ورستای ساعت را رسیږي نو آیا په هغه وخت کې تاسو له الله نه پرته کوم بل څوک بلی وای کریستین یاست بل اياه تدعون فيكشف ما تدعون اليه ان شاء وتنسون ما تشركون فهغه وخت کې تاسو هم دا الله بلی بیا که د هغه خوښه شي نو د هغه غم یعنی مصیبت راوستل پر تاسې زندوي په داسې وختونو کې تاسې خپل انګیرلي شریکان هیروي ولقد ارسلنا الى امم من قبلك فاخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون لتانا مخکې مونږ ډیرو قومونو ته پیغمبران لیږلي او هغه قومونه مو په کړاوونو او غمونو اخته کړل تر څو چې هغوی له عاجزۍ سره زموږ په وړاندې سر ښکته کړل فلولا اذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون وکله چې زموږ له لوري پر هغو سختي راغله نو هغوی ولې عاجزي غوره نه کړه خو د هغوی زړونه لا نور هم سخت شول او شیطان هغوی ته ډاډینه ورکړه چې تاسې چې څه کوئ ښه کوئ فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم ابواب كل شيء حتى اذا فرحوا بما اوتوا اخذناهم بغته فاذا هم مبلسون بیا کله چې هغوی هغه نصیحت هیر کړل چې ورته شوی وو نو موږ د هر ډول سوکالۍ دروازې د هغو لپاره پرانیستي تر دې پورې چې کله هغوی په هغو نعمتونو کې چې وربخل شوي وو ښه ډوب شول نو موږ په ناڅاپي ډول له هغوی ونیول او په دې وخت کې د هغو دا حالت و چې له هرې ښېګڼې څخه ناامید وو فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين دې توګه د هغو خلکو سټه ویستل شو یعنی بیخې پریشو چې هغوی ظلم کړی او سنا ستاینه ده د الله رب العالمین لپاره قل ارأيتم ان اخذ الله
سمعكم وأبصاركم وختم على قلوبكم من إله غير الله يأتيكم به انظر كيف نصرف الآيات ثم هم يصدفون. اي محمد صلى الله عليه وسلم دوی ته ووایه کله مو په دې هم څه فکر کړی دی چې که الله ستاسې لیدنه او اورېدنه درڅخه واخلي او ستاسې زړونه مهر کړي نو له الله نه پرته بل کوم خدای شته چې تاسې ته دا قواوې بېرته درکړی شي. وګوره په څه شان مونږ بیا بیا خپلې نښانې دوی ته وړاندې کوو او بیا دوی ورڅخه په څه ډول سترګې اړوي. قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله بغتة أو جهرة هل يهلك إلا القوم الظالمون. ويتاسي كلب ديت فكر كرايدا يشكد الله للوري بناتا في يترغن دول برتاسي باندي عذاب راشي نو آيا لظالمانو برتب نورتو كلاكشي. ما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين فمن آمن وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. من چکم پیغمبران لیو ده همدی لپاره لیو چه هغوی نیکانو تزیرای ورکونکی او ده بد عمل خلکو ویرونکی ووسی نو چکم کسان ده هغوی خبر اومنی او خپل کرن چار سمه کری ده هغوی لپاره هیڅ ویره او خفګان نشته. والذین کذبوا بآیاتنا یمسهم العذاب بما كانوا یفسقون. او کوم خلق چې زموږ آیاتونه دروغ وګڼي هغوی ته به د خپلو سرغړونو په مجازات کې عذاب ورسی. قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك إن أتبع إلا ما يوحى إلي قل هل يستوي الأعمى والبصير أفلا تتفكرون. اي محمد صلى الله عليه وسلم دوی ته ووایا زه تاسې ته دا نه وایم چې له ما سره د الله خزانې دي نه زه د غیبو علم لرم او نه دا وایم چې زه پرښتیا یم زه خو یوازې د هغې وحې پیروي کوم چې ما ته راستوله کیږي. بیا له دوی نه پوښتنه وکړه آیا ړانده او سترګور دواړه برابرېدی شي آیا تاسې فکر نه کوئ؟ الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع لعلهم يتقون. اي محمد صلى الله عليه وسلم تد دي وحي دي علم پو وسيلة هو خلقو تا نصيحتو کرا چه لدي خبري تخويريگي چه دخبل رب حضور تا با يو وقت پا داس حال كي وران دي کرا شي چه لهغه پرته به هلته کوم داسې وسوال واکمن نه وي چې د هغوی ملاتړ مرستندوی وي یا د هغوی سپارښت وکړي. ښایي چې له دې نصیحت څخه په پند اخیستلو هغوی د خدای د ویرې کړنلاره غوره کړي. ولا تطرد الذین یدعون ربهم بالغداة والعشی یریدون وجهه ما علیک من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتقردهم فتكون من الظالمين. وكم خلق شپه ورځ رب ته لاس په دعا دي او د هغه خوښي غواړي هغوی له خپله ځانه لرې مه شړه د هغوی له حساب نه د هیڅ شي پیټی پر تا نشته او ستا له حساب نه د هیڅ شي پیټی پر هغو نشته د دې له پاسه هم که ته هغوی لرې وشړې نو په ظالمانو کې به وشمېرل شي. وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من بيننا أليس الله بأعلم بالشاكرين. فأصل كي من پدي توغل دي خلق تخد زيني دي جينو نورو پو وسيلا پو آزمه كي اچولي ترتو هغوي دوي وگوري وواي
آیا دغه دی هغه خلق چې پر دوی باندې زمونږ په منځ کې د الله لورینه او مهرباني شوې ده؟ هو، آیا خدای خپل شکر ایستونکي بندگان له دوی نه ډیر ښه نه پیژني؟ وَإِذَا جَاءَكَ الَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِآيَاتِنَا فَقُلْ سَلَامٌ عَلَيْكُمْ كَتَبَ رَبُّكُمْ عَلَى نَفْسِهِ الرَّحْمَةَ أَنَّهُ مَنْ عَمِلَ مِنْكُمْ سُوءًا بِجَهَالَةٍ ثُمَّ تاب من بعده وأصلح فأنه غفور رحيم. کله چې تا ته هغه خلک راشي چې زمونږ پر آیاتونو ایمان راوړي، نو هغوی ته ووایه سلام پر تاسې، ستاسې رب د رحم او مهربانۍ کړنچاره پر خپل ځان باندې لازمه کړې ده. دا د هغه رحم او مهرباني ده چې کله تاسې نه څوک په ناپوهۍ سره د کومې بدۍ مرتکب شوی وي، بیا له هغه وروسته توبه وباسي او خپله رویه اصلاح کړي، نو هغه ورته بښنه کوي او له نرمۍ څخه کار اخلي. كذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين. او په دې ډول موږ خپلې نښانې په ډاګه څرګنده وړاندې کوو تر څو چې د مجرمانو لاره بیخي ښکاره شي. إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله قل لا أتبع أهواءكم قد ضللت إذا وما أنا من المهتدين. اي محمد صلى الله عليه وسلم، دوی ته ووایه چې تاسې چې له الله نه پرته نور بلئ، د هغو له بندګۍ کولو نه زه منع کړای شوی یم. ووایه زه به ستاسې د نفسي غوښتنو پیروي نه کړم، که ما داسې وکړل نو ګمراه شوم او د سمې لارې موندونکو څخه نه شو. قل انی علی بینة من ربی وکذبتم به ما عندی ما تستعجلون به إن الحكم إلا لله يقص الحق وهو خير الفاصلين. وایه زه د خپل رب له لورې څخه پر یو روښانه دلیل ولاړ یم او تاسې هغه دروغ ګڼلی دی. اوس زما په واک کې هغه څه نشته چې د هغو لپاره تاسې تلوار نیولي یاست. د فیصلې ټول واک د الله دی، همغه حق بیانوي او همغه ډیر ښه فیصله کوونکی دی. قل لو أن عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر بيني وبينكم والله أعلم بالظالمين. وایه که چېرته هغه شی زما په واک کې وای چې تاسې په تلوار سره د هغه غوښتنه کوئ، نو زما او ستاسې تر منځ به دوه وخته فیصله شوې وه، خو الله ډیر ښه پوهیږي چې له ظالمانو سره څه معامله کول غواړي. مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. له همغه سره د غیبو کلیګانې دي چې له هغه نه پرته بل څوک پرې نه پوهي، په وچه او اوبو کې چې هر څه دي له ټولو څخه هغه خبر دی. له ونې څخه کومه راولیدونکې پاڼه داسې نشته چې هغه پرې عالم نه وي. د ځمکې په ترږمۍ پردو کې کومه دانه داسې نشته چې هغه ورڅخه باخبره نه وي. وچ او لانده ټول په یو روښانه کتاب کې لیکل شوي. وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه ليقضى أجل مسمى ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون. ما غدای چې د شپې ستاسې ساګانې اخلي او د ورځې چې څه کوئ پر هغو پوهیږي، بیا په بله ورځ هغه تاسې د همدې ژوند ژواک په نړۍ کې راپاڅوي تر څو چې د ژوند ټاکلې موده سرته ورسیږي. په پای کې د همغه لوري ته ستاسې ورګرځېدل دي.
بیا به هغه تاسو ته وښیي چې تاسو څه کوئ. وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظة حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون. فرخبل بندگان وحغا بشپر واس واق لري او پر تاسي تارون کی تاكي لیگی تر دي پوری چکل لتاسي تخد کومی او ده مرگ نیتر رسیگی ده هغه لیگل شوی پرختی ده هغه سا اخلی او ده خپل فریضی په سر تر سوالو کی او بسر ایلندون نکوی. ثم ردوا الی الله مولاهم الحق الا له الحكم وهو اسرع الحاسبین. بیا ټول ده الله ده خپل حقیقی بادار پر لوری بیرته راوستل کی. خبردار اوسئ ده فیصلې ټولې واکمنۍ ده همغه په لاس کې دي او هغه په حساب اخیستو کې ډیر چټک دی. قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفية لئن أنجانا من هذه لنكونن من الشاكرين. اي محمد صلى الله عليه وسلم لدوين پختن وکړه د بیدیا او سمندر په تیارو کې څوک تاسې له خطرونو څخه ژغوري؟ څوک دی چې له هغه څخه تاسې د کړاو په وخت کې په زاریو او په پټه پټه دعاوې غواړي؟ چا ته وایي چې که تا له دې بلا څخه موږ وژغورلو نو موږ به رومرو شکر ویستونکي اوسو. قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب ثم انتم تشركون. ويا الله تاسيت له غيه ولبل هر كراو څخه نجات درکوي بیا تاسي نور له غسر شریکان غني. هو القادر على ان يبعث عليكم عذابا من فوقكم او من تحت ارجلكم او يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم باس بعض انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون. ويا هغا پا دي قادر ده چه پر تاسي کم عذاب لپاس نازل کري یا استاسي تر قدمونو لان دي نيرا پورته کري یا تاسي پر دلو ویشي پا یوی دلی باندی ده بلی دلی ده زور خوندو تکی او گورا من پا تشان پا مکرر توگا لبیلا بیلو لارو تخا خپل نخانی دوی تولاندی کهو خواهی چی دوی پا دی حقیقت بانی او پوهی. وکذب به قومك وهو الحق قل لست عليكم بوکیل. ستا قوم له غتخه انکار کوی حال داده چه هغه حقیقت ده دوی تا وای چه زپر تاسی بانده ده محافظ پا حیث نیم مقرر شوی. لکل نبأ مستقر و سوف تعلمون. ده هر خبر ده څرګندېدو وخت ټاکلی دی ډېر ژر به تاسې په خپله په عاقبت باندې پوه شئ. اذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين. او اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کله چې ته وګوري چې خلق زمون په آیاتونو کې نکتې لټوي یعنی اهانت کوي نو د هغو له څنګ نه پاڅېږه تر دې پورې چې هغوی دا بحثونه پرېږدي په نورو خبرو پیل وکړي او که کله شیطان تا په هیره کې واچوي نو چې څه وخت دا خطا احساس کړي له هغه وروسته بیا د دې ظالمانو څنګ ته مه کښېنه. وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء ولكن ذكرى لعلهم يتقون. ده هغوی له حساب څخه دی هیڅ کوم شي مسؤلیت پر پرهیزګارانو باندې نشته البته نصیحت کول یې فریضه ده ښایي چې هغوی له غلطې لارې راواوړي. وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وغرتهم الحياة الدنيا وذكر به أن تبسل نفس بما كسبت ليس لها من دون الله ولي
ولا شفيع وإن تعدل كل عدل لا يؤخذ منها أولئك الذين أبسلوا بما كسبوا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون اغا خلق پریگ دا چه هغوی خپل دین و لوبا و ننداره جورا کرده دا و دا دنیا جواندانو غلولی دی هو و دا دی قرآن پا او رولو نصیحت کون که او پند ور کون که اوسه چه چرته کم چوک دا خپل و کرو و رو پا گناه که اخته نشی او اخته هم پا داس حال که وی چه لالله نا دا هغدش غورلو لپار کم لاتر و مرستن دوی او سپارخ کون که نوی او که هغه د هر ممکن شي په فدیه ورکولو د ځان خلاصولو غواړي نو هغه به هم ورڅخه قبول نه کړای شي ځکه چې داسې خلک خو به د خپلو عملونو په نتیجه کې ونیول شي هغو ته به له حق څخه د خپل انکار په مجازات کې د څښلو خوټېدلې یعنی جوش اوبه او دردناک عذاب ورکړل شي قل أنا أدعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على أعقابنا بعد إذ هدانا الله كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران له أصحاب يدعونه إلى الهدى ائتنا قل إن هدى الله هو الهدى وأمرنا لمسلم لرب العالمين أي محمد صلى الله عليه وسلم لدوینه پوښتنه وکړه آیا موږ له الله نه پرته هغه وبلو چې نه موږ ته ګټه رسولی شي نه زیان او کله چې الله موږ ته سمه لاره راښودلې ده نو آیا موږ اوس په خپلو پوندو شاته وڅرخیږو آیا موږ خپل حالت د هغه چا په څیر کړو چې شیطانانو هغه په بیدیا کې لار ورکی کړی وي او هغه حیران لالهاند ګرځي را ګرځي په داسې حال کې چې ملګري ورته نارې وهي چې داسې راشه دا سمه لاره ده وایا په حقیقت کې خو سمه رهبري یوازې د الله رهبري ده او د هغه لخوا موږ ته دا امر شوی دی چې د کائناتو د څښتن په وړاندې د اطاعت سر ښکته کړئ أن أقيموا الصلاة واتقوه وهو الذي إليه تحشرون المنز قائم كريا وده غلنا فرماني تخزان وجوري ده مغلوري تستاسي طول ورتك ده وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق ويوم يقول كن فيكون قوله الحق وله الملك يوم ينفخ في الصور عالم الغيب والشهادة وهو الحكيم الخبير ما غزات ده چه آسمانون و زمکه پا حق پیدا کری او پا کم ورز چه هغه وای چه پات سی را طول شی پا همه ورز به هغوی هم دعسی شی ده هغه وینا حق ده او پا کم ورز چه شپیلی یعنی سور پکرای شی په هغه ورځ به پادشاهي د همغوی وي هغه په پټو او ښکارو هر څه پوه دی او د حکمت خاوند ده او باخبر دی وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين د ابراهيم عليه السلام ماجرا یاد کړه چې کله هغه خپل پلار آزر ته ویلی وو آیا ته بوتان په خدای سره نیسی؟ زو خود تا و ستا قوم په ښکاره گمراهی کی وینم وكذلك نري ابراهيم ملكوت السماوات والارض وليكون من الموقنين مون په دې ډول ابراهيم عليه السلام ته د ځمکې او آسمانونو د سلطنت نظام وښودلی او د دې لپاره مو وښودلی و چې هغه له باور کوونکو څخه شي فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي فلما أفل قال لا أحب الآفلين لکه چې کله شپه پرې خوره شوه نو هغه یو ستوری ولید ویې ویل دا زما رب دی او کله چې هغه پرېوته نو ویې ویل په پرېوتونکي پورې خو زما زړه تړلی نه دی فلما رأى القمر
فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين. بیای چکل سپگمی زلاند ترستر گوشوان ویویل داده از ما رب و کل چه حقا هم پریوتل ویویل که زما رب ما تلار خونن نوائی کردی نو زبا هم لگمراهانو چخ شوائی وائی. لما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون. بیا چې کله یې لمر روښانه ولیده نو ویې ویل دا دی زما رب دا تر ټولو لوی دی و کله چې هغه هم پریوت نو ابراهیم آواز وکړ ای قومه زه له هغو ټولو نه بېزار یم چې تاسې هغه له خدای سره شریک ګڼئ. وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين. ما خو یو لوري ته په میلان کولو د هغه ذات خواته مخ اړولی دی چې هغه ځمکه او آسمانونه پیدا کړي دي او زه هېڅکله له شرک کوونکو څخه نه یم. وحاجه قومه قال أتحاجوني في الله وقد هدان ولا أخاف ما تشركون به إلا أن يشاء ربي شيئا وسع ربي كل شيء علما أفلا تتذكرون. ده هغه قوم له هغه سره په جګړه لاس پورې کړ نو هغه قوم ته وویل آیا تاسې د الله په کار کې له ما سره جنګیږئ په داسې حال کې چې هغه ما ته سمه لاره راښودلې ده او زه ستاسې له انګیرلو شریکانو څخه نه ویرېږم هو که زما د رب څه خوښه وي نو هغه ارومرو کیدای شي زما د رب علم پر هر څه باندې خور شوی دی نو آیا تاسې فکرمن کیږئ نه یعنی پند نه اخلئ. كيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون. او زه ستاسې له انګیرلو خدایانو څخه ولې ویرېږم چې کله تاسې له الله سره په خدایي کې د هغو شیانو په شریکولو نه ویرېږئ چې د هغو لپاره پر تاسې باندې کوم سند نه دی نازل کړی شوی له موږ دواړو ډلو نه کومه یوه زیاته د نه ویرېدو او ډاډیانې وړ ده راوښیي که تاسې څه علم لرئ. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. وحقيقة خو أمنيت همغو كسانو لپاره ده او پر سم لار برابر همغ کسان دي چې ایمان راوړای او خپل ایمان په ظلم نه ده ملوث کړ. تلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم. دا اوس موږ هغه حجت چې موږ ابراهیم علیه السلام ته د هغه د قوم په مقابل کې ورکړ موږ چې چا ته وغواړو لوړې درجې ور په برخه کوو حق دا دی چې ستا رب ډیر د حکمت خاوند او د علم څښتن دی. ووهبنا له اسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين. او من ابراهيم عليه السلام ته اسحاق عليه السلام او يعقوب عليه السلام غوندې زوجات ورکړ او هر یو ته مو سمه لار وښودله همغه سمه لار چې له دې نه مخکې مو نوح علیه السلام ته ورښودلې وه او د همغه له اولادې نه موږ داود علیه السلام
سليمان علیہ السلام، ایوب علیہ السلام، یوسف علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام او هارون علیہ السلام ته هدایت ورکړ. په دې توګه موږ نیکو کارانو ته د هغوی د نیکۍ مکافات ورکوو. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين. ده مغل أولادي تخمو زكيا عليه السلام يحيى عليه السلام عيسى عليه السلام أو إلياس عليه السلام تا لارخو ونوكرا وغي طول نيكان. إسماعيل واليسع ويونس ولوطا وَكُلًّا فَضَّلْنَا عَلَى الْعَالَمِينَ ذهما ذلك ورنيت خمو إسماعيل عليه السلام ياسع عليه السلام يونس عليه السلام أولوت عليه السلام تا لارو خدا لدينا هر يوتا من پر طول نري والو الوركيا ورو بخلا من آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم. دغراز دهغول پلرونو نیکونو دهغول اولادية و دهغول ورونو تخا زیاتر و باندی من پیرزو اینو کرا وغوی مو دخبل خدمت لپار غوره کرل وغوی تمو ده سم لاری خوونو کرا. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون. داد الله هغه هدایت ده په هغه سره چې هغه له خپلو بندګانو څخه چا ته وغواړي لارښوونه کوي، خو که کله هغوی شرک کړی وای نو د هغوی ټول عملونه به عبث ګرځېدلي وای. أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوة فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين. دا همغه کسانو چې موږ ورته کتاب شریعت او پیغمبري ورکړې وه، اوس که دا خلک د هغه له منلو څخه انکار کوي نو پروا نشته، موږ څه نورو خلکو ته دا نعمت ورسپارلی دی چې له هغه څخه منکران نه وي. اولئک الذین هدى الله فبهداه مقتده قل لا اسألکم علیه اجرا ان هو الا ذکرا للعالمین. ای محمد صلی الله علیه وسلم، همغه کسان د الله له لوري هدایت میندونکي وو، ده همغو پر لاره ته هم لاړ شه او ووایه چې زه د دې تبلیغ او لارښوونې په وظیفه له تاسې نه د کوم اجر غوښتونکی نه یم، دا خو د ټولو نړیوالو لپاره یو عمومي نصیحت دی. وما قدر الله حق قدره اذ قالوا ما انزل الله على بشر من شيء قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس تجعلونه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم قل الله ثم مذرهم في خوضهم يلعبون. دوی د الله صحیح قدر او ستاینو لکړه چې کله یې چې وویل الله پر کوم انسان باندې څه نه دي نازل کړي، له دوی نه پوښتنه وکړه نو بیا هغه کتاب چې موسی علیه السلام راوړی و چې د ټولو انسانانو لپاره روښنایي او هدایت و چې تاسې هغه ټوټې کوئ، لږ څه ښکاره کوئ او ډېر څه پټوئ، او د هغه په وسیله تاسې ته هغه علم درکړی شو چې نه له تاسې سره و او نه ستاسې له پلار نیکه سره، ښه نو د هغه نازلوونکی څوک و؟ صرف دومره ووایه چې الله بیا یې په خپلو دلیل بازیو کې لوبو کولو ته پرېږده. وهذا كتاب أنزلناه مبارك مصدق الذي بين يديه ولتنذر أم القرى ومن حولها والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به وهم على صلاتهم يحافظون.
حافظون ده مغی کتاب په چیر دا یو کتاب دی چې موږ نازل کړای دی له خیر او برکت نه ډک دی د هغه څه تصدیق کوي چې له دننه مخکې راغلي وو او د دې په خاطر نازل کړای شوی دی چې تاسې د هغه په وسیله د کلیو دا مرکز یعنی مکه او د هغې په شاوخوا کې اوسیدونکي تنبیه کړئ کوم خلک چې آخرت مني هغوی په دې کتاب ایمان راوړي او هغوی داسې دي چې د خپلو لمونځونو پابندي کوي ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو قال أوحي إلي ولم يوحى إليه شيء ومن قال سأنزل مثل ما أنزل الله ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون او لغه چانه به بل لوی ظالم څوک وي چې په الله پورې د دروغ بهتان وتړي یا وایي چې پر ما باندې واهی راغلې ده په داسې حال کې چې پر هغه باندې کومه واهی نه وي نازله کړی شوې یا هغه څوک چې د الله د نازل کړي شي په مقابله کې وایي چې زه به هم داسې شی نازل کړم کاشکې ته ظالمان په هغه وخت کې ولیدلی شي چې هغوی د زنکدن په سختیو کې غوټې وهونکي وي او په رښتې په لاس غځولو ورته ویونکي وي چې راوړئ وباسئ خپله سا نن به تاسې ته د هغو خبرو په مجازات کې رسوا کوونکی عذاب درکړی شي چې تاسې په الله پورې د ناحقه تور په ټپلو کولې او د هغه د آیاتونو په مقابل کې مو سرغړونې څخه کار اخیست ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون او الله بووی دادا و استاس همغه سیکتن ها زما پوړاندې حاضر شوی لکه څنګه چې مونږ په لومړي ځل تاسې یوازې پیدا کړي وی څه چې مونږ تاسې ته په دنیا کې در کړي وو هغه ټول تاسې شاته پریښي راغلي یاست او اوس مونږ له تاسې سره ستاسې هغه سپارښت کوونکي هم نه وینو چې د هغو په باب ستاسې دا ګمان و چې ستاسې د چارو په برابرولو کې هغوی هم یو څه برخوال دي ستاسې ټولې خپلمنځي اړیکې پرې کړه شوې او هغه ټول د څخه ورک شول چې تاسې د هغو ګمان درلود إن الله فالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي ذلكم الله فأنا تؤفكون دانی او زړی چون که الله ده همغه ژوندی له مړي څخه باسي او همغه مړی له ژوندي نه باسي د دې ټولو چارو سرته رسوونکی خو الله ده نو تاسې کوم لوري ته اوښتونکي یاست خالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا ذلك تقدير العزيز العليم اما غد شپې پرده چیروي سهار را باسي اما غد شپه د رام کولو وخت ګرځولې ده اما غد لمر او سپوږمۍ د ختلو پریوتلو حساب ټاکلی دی دا ټولې د همغه ستر قدرت او علم لرونکي ټاکلي اندازې دي هو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون او همغه ذات دی چې ستاسې لپاره یې ستوري د بیدیا او سمندر په ترږمیو کې د لارې پیژندلو وسیله وګرځوله وګورئ موږ نښانې په ډاګه ښکاره بیان کړي دي د هغو خلکو لپاره چې علم لري وهو الذي أنشأكم من نفس
واحدة فمستقر ومستودع قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون. او همغه ذات چې تاسې له یو نفس څخه پیدا کړي بیا د هر یو لپاره د تقرر نیولو یو ځای دی او یو د هغه د ورسپارنې ځای. دا نښانې موږ د هغو خلکو لپاره څرګندې کړي دي چې پوهه او ادراک لري. وهو الذي انزل من السماء ماء فاخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا ومن النخل من طلعها قنوان دانية وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعه إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون. او همغه ذات چې له آسمانه یې اوبه وورولې بیا یې د هغو په وسیله هر راز نباتات راوټوکول بیا یې ورڅخه شنه ښیرازه کښتونه او ونې پیدا کړي بیا یې ورڅخه لاندې باندې سپرې دانې راوویستلې او د خرماو له څانګو نه یې د میوو وږي شینګلې پیدا کړي چې له ډېر بار نیولو نه ښکته زانګي او د انګورو زیتون او انارو باغونه یې جوړ کړل چې د هغو میوې یو بل ته څیرمه ورته هم دي او بیا د هرې یوې خصوصیات بیلابیل هم دي. دا ونې چې کله میوه نیسي نو په هغو کې د میوې راوړلو او بیا یې د پخېدو څرنګوالي ته لږ ځیر شئ. په دې شیانو کې نښانې دي د هغو کسانو لپاره چې ایمان راوړي. وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم وخرقوا له بنين وبنات بغير علم سبحانه وتعالى عما يصفون. دې لپاسه هم خلکو پیریان له الله سره شریکان وانګیرل په داسې حال کې چې هغه د هغو خالق دی او بې پوهې او بې ادراکه یې د هغه لپاره زامن او لونې جوړې کړې په داسې حال کې چې هغه له هغو خبرو څخه پاک او ډېر لوړ دی چې دوی یې کوي. بديع السماوات والأرض أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم. هغه خو د آسمانونو او ځمکې هستوونکی دی د هغه کوم زوی له کومه کیدای شي چې له سره څوک د هغه د ژوند ملګری نشته. هغه هر څه پیدا کړي دي او هغه په هر څه پوهېدونکی دی. ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل. داد الله ستاسي رب هيتكم بالخداي له غبرة النشط ده هر تسي خالق نولا دي عمل تاسي ده همغه بندگي وكري او هغه ده هر شي ساتون كي تارون كي. لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير. كتني هغا نشي من دلائي أو هغا كتني من دلائشي هغا دير زياد بارك بين أو با خبرتي. جاءكم بصائر من ربكم فمن أبصر فلنفسه ومن عمي فعليها وما انا عليكم بحفيظ. وګورئ تاسې تاسې د رب له لورې نه د کتنې وړ روښنایۍ راغلي دي. اوس چې څوک له بینایۍ څخه کار واخلي د ځان لپاره به ګټه وکړي او څوک چې ځان ړوند واچوي خپل ځان ته به زیان واړوي. زه پر تاسې باندې کوم پیرهدار نه یم. وكذلك نصرف الآيات وليقولوا درست ولنبينه لقوم يعلمون. دیر اول من خپل آیتونه بیا بیا په بیلابیلو ډولونو بیانوو
او د دې لپاره بیانوي چې دا خلک به وایي تا له چا څخه زده کړه کړې ده او کوم کسان چې عالمان دي د هغو لپاره موږ حقیقت روښانه کړو. اتبع ما اوحي اليك من ربك لا اله الا هو واعرض عن المشركين. اي محمد صلى الله عليه وسلم ده هغه وحی پیروی کوونکی اوسه چې پر تا باندې ستاد رب لوری نازل شوی ده، ځکه چې له هغې و رب نه پرته بل کوم خدای نشته، او په دې مشرکانو پسې پل مه وهه. ولو شاء الله ما اشرکوا وما جعلناك عليهم حفيظا وما انت عليهم بوكيل. د الله خوښه وایي نو هغه په خپله داسې لاره چاره برابرولی شوه چې دا خلک مشرکان شوي نه وای. ته موږ پر هغو باندې پیرهدار نه یې ټاکلی او نه ته پر هغو باندې مسلط ساتونکی. ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون. أي مؤمنان داخلك شل الله نبرت توك بلي وغيت كنزل مكوي شيرت داسي ونشي چه دوی لشركنا پا نور الله وران دي تكسرا دنا پوهي لعمل الله تكنزلي وكري مون خو په همدې ډول د هرې ډلې لپاره د هغې کړو وړه ښایسته کړي دي، بیا د هغوی د همغه خپل رب په لوري ورګرځېدل دي. په هغه وخت کې به هغه ورته څرګنده کړي چې هغوی څه کړي دي. فاقسموا بالله جهد ایمانهم لئن جاءتهم آية ليؤمنن بها قل إنما الآيات عند الله وما يشعركم أنها إذا جاءت لا يؤمنون. دوی له سختو سختو قسمونو خوړلو سره وایي چې که موږ ته کومه نښانه راشي نو موږ پرې ایمان راوړو. ای محمد صلی الله علیه وسلم، دوی ته ووایه چې نښانې خو له الله سره دي، او تاسو څنګه وپوهول شئ چې که نښانې را هم شي نو دوی ایمان راوړونکي نه دي. ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة ونذرهم في طغيانهم يعمهون. من په همغه شان د دوی زړونه او نظر اړو لکه څنګه چې دوی لومړی ځل پرې ایمان نه و راوړی، موږ دوی د دوی په همدې سرکشۍ کې لالهنده پرېږدو. ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون. كمون پر دوی باندی پرکتی هم نازل کری وای او مرو لدوی سر خبری کری وای او د ټول نړۍ شیان مو د دوی تر نظر لاندې راغون کړي وای، بیا هم دوی ایمان راوړونکي نه وو. مګر دا چې د خدای هم دا غوښتنه وي چې هغوی دې ایمان راوړي، خو زیاتره خلک د ناپوهۍ خبرې کوي. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون. او مون خو تل هم داسې شیطان انسانان او شیطان پیریان د هر پیغمبر دښمنان ګرځولی دي چې یو بل ته خوږې خبرې د غولونې او فریب لپاره رسوي. که ستا د رب اراده دا وایي چې هغوی د داسې ونه کړي نو هغوی به هیڅکله داسې نه کول، نو ته هغوی په خپل حال پرېږده چې په دروغو تړلو کې اخته وي. ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوه وليقترفوا ما هم مقترفون.
مونږ هغوی ته د دې هر څه کولو وخت ځکه ورکوو چې کوم خلک چې په آخرت باندې ایمان نه لري د هغوی زړونه د دې غولونکي ښکلا په لوري مایل وي او هغوی پرې خوښ شي او د هغو ناوړو چارو په کړو لاس پوري کړي چې هغوی کول غواړي. فغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق فلا تكونن من الممترين. آية زل الله نفرتكم بالفيصل كون كي ولتهم په داسې حال کې چې هغه تاسو ته پوره مفصل کتاب لیږلی دی او کوم خلکو ته چې موږ له تا نه مخکې کتاب ورکړی وو هغوی پوهیږي چې دا کتاب ستا د همغه رب له لوري په حق نازل شوی دی نو له دې کبله ته له شک کوونکو څخه مه کېږه. وتمت کلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم. ستا د رب وینا د رښتینولۍ او عدالت په اعتبار بشپړه ده. هیڅوک د هغه د فرمانونو بدلوونکی نه دی او هغه د هر څه اورېدونکی او په هر څه پوهېدونکی دی. او اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کته ده هو خلکو د اکثریت په خلو کارو کړی چې په ځمکه کې میشته دي نو هغوی به تا د الله له لارې نه واړوي هغوی خو صرف په ګمان روان او د انګیرنو برابرونکي دي. ان ربک هو اعلم من یضل عن سبیله وهو اعلم بالمهتدین. په حقیقت کې ستا رب ډېر ښه پوهېږي چې څوک د هغه له لارې اوښتي دي او څوک په سمه لاره برابر دي. فکلوا مما ذکر اسم الله علیه ان کنتم بآیاته مؤمنین. نو که تاسو د الله په آیاتونو ایمان لري نو په کوم څاروي باندې چې د حلالولو په وخت کې د الله نوم اخیستل شوی وي د هغه غوښه وخورئ. ما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه وإن كثيرا ليضلون بأهوائهم بغير علم إن ربك هو أعلم بالمعتدين. که نو څه دلیل دی چې تاسې هغه څه ونخورئ چې پر هغه باندې د الله نوم اخیستل شوی وي په داسې حال کې چې د کومو شیانو استعمال چې الله له اضطراري حالاتو نه پرته په نورو ټولو حالاتو کې حرام کړي دي د هغو تفصیل تاسې ته درښودلی دی. زیاتره خلک داسې دي چې له علم نه پرته صرف د خپلو خواهشاتو په اساس ګمراه کوونکې خبرې کوي. ستا رب دا له حده تېرېدونکي ډېر ښه پېژني. وذروا ظاهر الإثم وباطنه إن الذين يكسبون الإثم سيجزون بما كانوا يقترفون. تاسې هم له ښکاره ګناهونو څخه ځان وژغورئ او هم له پټو څخه. څوک چې د ګناه کسب کوي هغوی به د خپلې دغې ګټې مجازات ومومي. ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإن وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم وإن أطعتموهم إنكم لمشركون. او کوم څاروي چې د الله د نوم په اخیستلو نوي ذبحه کړی شوي د هغه غوښه مه خورئ. دا کار فسق دی. شیطانان د خپلو ملګرو په زړونو کې شکونه او اعتراضونه اچوي تر څو چې هغوی له تاسې سره شخړه وکړي. خو که تاسې د هغوی اطاعت ومانه تاسې به په باوري توګه مشرکان یاست. اومن کان میتا فاحییناه وجعلنا له نورا یمشی به فی الناس کمن مثله فی الظلمات لیس بخارج
منها كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون آیا هغه څوک چې مخکې مړو بیا موږ ته ژوند وباخه او هغه رڼا مو ورکړه چې د هغې په وړانګو کې هغه د خلکو په منځ کې د ژوند لاره وهي د هغه چا په څیر کیدای شي چې په ترږمیو کې غورځېدلی وي او په هیڅ شان ورڅخه وتونکی نه وي د کافرانو لپاره په همدې توګه د هغوی کړه وړه ښایسته کړای شوي وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون او په همدې ډول موږ په هره سیمه کې د هغې غټ غټ مجرمان بوخت کړي دي چې هلته د خپل مکر او ټګۍ جالو غوړوي اصلا هغوی د خپلې ټګۍ په لومه کې په خپله نښتي دي خو له هغوی سره د دې شعور نشته جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتى مثل ما أوتي رسل الله الله أعلم حيث يجعل رسالته سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد بما كانوا يمكرون کله چې هغو ته کوم آیت راشي نو هغوی وایي موږ به یې تر هغه پورې ونه منو تر څو چې په خپله موږ ته هغه څه رانه کړی شي چې د الله رسولانو ته ورکړی شوي دي الله ډېر ښه پوهیږي چې چیرته خپله پیغمبري غوره کړي هغه وخت نږدې دی چې دا مجرمان د خپلو ټګیو په مجازات کې د الله په وړاندې له رسوایۍ یو سخت عذاب سره مخامخ شي فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون نو دا حقیقت دی چې اته چې الله د لارښودنې اراده وکړي د هغې سینه د اسلام لپاره پرانیزي او څوک چې وغواړي ګمراه کړي د هغې سینه تنګوي او داسې سا بندیږي لکه چې د آسمان په لور پورته کیږي په دې توګه الله له حق څخه د تیښتې او کرکې ناپاکي پر هغو کسانو مسلطوي چې ایمان نه راوړي وهذا صراط ربك مستقيما قد فصلنا الآيات لقوم په داسې حال کې چې دا لاره ستا د رب سمه لاره ده او د هغه نښانې د هغو خلکو لپاره څرګندې کړای شوي دي چې نصیحت مني هم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون د هغوی لپاره د هغو له رب سره د سلامتیا کور دی او هغه د هغې سمې کړنچارې له امله د هغوی سرپرست دی چې هغوی غوره کړې ده ويوم يحشرهم جميعا يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا قال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله إن ربك حكيم عليم په هغه ورځ چې الله ټول خلق تر محاصرې لاندې را ټول کړي په هغه ورځ به هغه پیریانو ته په خطاب وفرمایي چې ای د پیریانو ډلې تاسو خو په انساني ناوې باندې ښه لاس پاک کړ له انسانانو څخه چې څوک د هغوی ملګري و هغوی به عرض وکړي چې پروردګار زموږ هر یو له بل نه پوره استفاده کړې ده او اوس موږ هغې نیټې ته رارسېدلي یو چې تا راته ټاکلې وه الله به وفرمایي ښه نو اوس ستاسې استوګنځی اور دی په هغه کې به تاسې د تل لپاره اوسېږئ له هغې نه به یوازې همغه وژغورل شي چې الله د هغوی ژغورل وغواړي بشك ستار رب ده حكمت خاوند او عالم ده
وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون وګورا په دې ډول به مونږ په آخرت کې ظالمان د هغو ګټو له امله چې هغوی په دنیا کې او له بله سره په ملګري کېدو کولې په خپلو منځو کې سره دوستانو ګرځو يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا قالوا شهدنا على أنفسنا وغرتهم الحياة الدنيا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين فهذا وقت الله له غوط خدا پختنه هم وکری چه اید پیریانو و انسانانو دلی ایا تاسی تا پخپل لهم دا تاسی چخا هغا پیغمبران نورا غلی چه تاسی تا از ما آیاتون او رول او دا دی ورازی لسر نوش نی ویر ولی غوی با وی هو من دزان پر خلاف پخپل شاهدی وی نن دا دنیا جواندان دا خلق پا غلوونه کیا چه ولی دی خو په هغه وخت کې به هغوی په خپله د ځان پر خلاف شاهدي ووایي چې هغوی کافر هم ذلك ان لم يكن ربك مهلك القرى بظلم واهلها غافلون دا شاهدي به له هغو څخه د دې لپاره واخیستله شي چې دا ثابته شي چې ستا رب په ظلم سره د کلیو تباه کوونکی نه و چې کله د هغو استوګن له حقیقت څخه بې خبره ولكل درجات مما عملوا وما ربك بغافل عما يعملون ده هر چا درجه ده غد کرو رو پتناسب ده او ستار رب ده خلق ده کرو رو تخبی خبرن نده وربك الغني ذو الرحمة إن يشأ يذهبكم ويستخلف من بعدكم ما يشاء كما أنشأكم من ذرية قوم آخرين ستا رب نیاز او در رحمت خواند که هغه وغواړي نو تاسې به له منځه یوسي او ستاسې په ځای به نور هغه خلک راولي چې چاته د هغه خوښه وي لکه څنګه یې چې تاسې د ځینو نورو خلکو له زوزات څخه راپورته کړي یاست انما توعدون لآت وما انتم بمعجزین له تاسې سره چې د کوم شي وعده کېږي هغه رومرو راتلونکی دی او تاسې د خدای د عجزولو وس نه لرئ یعنې د خدای تقدیر ته تغییر نشئ ورکولی قل یا قوم اعملوا علی مکانتکم ان عامل فسوف تعلمون من تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون اے محمد وای چې اے خلکو تاسو په خپل ځای عمل کوونکی اوسئ او زه به هم په خپل ځای عمل کوم ژر به درته څرګند شي چې د چا عاقبت که کیږي بېشکه چې ظالمان نه بریالي کیږي وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم ساء ما يحكمون دی خلکو د الله لپاره په خپله د همغلو پیدا کړو کښتونو او څارویو څخه یوه برخه ټاکلې ده او په خپل ګمان وایي دا د الله لپاره ده او دا زموږ د انګیرلو شریکانو لپاره نو کومه برخه چې د هغوی د انګیرلو شریکانو لپاره ده هغه خو الله ته نه رسیږي خو کومه چې د الله لپاره ده هغه د هغوی شریکانو ته رسیږي څنګه بدې فیصلې کوي دا خلک وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم ليردوهم وليلبسوا عليهم دينهم ولو شاء الله ما فعلوه فذرهم وما يفترون
او په همدې ډول د ډیرو مشرکانو لپاره د هغوی شریکانو د خپل اولاد وژل ښایسته کړي تر څو چې هغوی له تباهۍ سره مخامخ کړي او هغوی د خپل دین په باب په اشتباه کې واچوي. که الله غوښتي وای نو دوی به داسې نه وکړي، نو دوی پرېږده چې په خپلو دروغو جوړولو کې اخته وي. وقالوا هذه أنعام وحرث حجر لا يطعمها إلا من نشاء بزعمهم وأنعام حرمت ظهورها وأنعام لا يذكرون اسم الله عليها افتراء عليه سيجزيهم بما كانوا يفترون. وایي دا څاروي او دا کښت ممنوع دي، دا یوازې هغه خلک خوړلی شي چې موږ یې په هغو باندې خوړلو غواړو، په داسې حال کې چې دا بندیز هغوی له خپله ځانه لګولی دی. بل ځینې څاروي دي چې پر هغو باندې سپرلي کول او پیټه وړل حرام کړای شوي دي، او ځینې څاروي دي چې پر هغو باندې د الله نوم نه اخلي، او دا هر څه هغوی پر الله باندې افتراء کړې ده. جرب الله دويتا دي دروغ جوڑولو مجازات وركي. وقالوا ما في بطون هذه الأنعام خالصة لذكورنا ومحرم على أزواجنا وإن يكن ميتة فهم فيه شركاء سيجزيهم وصفهم إنه حكيم عليم. وایي څه چې د دې څارویو په ګېډه کې دي دا په ځانګړي ډول زموږ د نارینهوو لپاره دي او زموږ پر ښځو باندې حرام دي، خو که مړ وي نو دواړه د هغه په خوړلو کې شریکېدای شي. دا خبرې چې دوی غوټه کړي دي د دې مجازات به الله دوی ته ورکړي، بې شکه هغه حکیم او له ټولو خبرو نه خبر دی. قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم وحرموا ما رزقهم الله افتراء على الله قد ضلوا وما كانوا مهتدين. په باوري توګه هغه خلک زیانمن شول چې خپل اولادونه یې د جهالت او ناپوهۍ په اساس ووژل، او د الله ورکړې روزي په الله باندې په دروغو تړلو سره حرام وګڼله. په یقیني ډول هغوی ګمراه شول او هېڅکله هغوی له سمې لارې میندونکو څخه نه وو. هو الذي انشأ جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلفا اكله والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. دا یې همغه ذات دی چې په ځمکه خپاره او د ونو مخ پورته باغونه او د خرماو ونې پیدا کړي، کښتونه یې زرغون کړي چې له هغو څخه راز راز خوراکي مواد په لاس راځي، د زیتون او د انارو ونې پیدا کړي چې د هغو میوې په رنګ څیرمه او په خوند کې بیلې، د هغو له پیداوارو نه وخورئ چې کله میوه ونیسي، او د الله حق ادا کړئ چې کله یې فصل وریبئ، او له حده تیری مه کوئ چې الله له حده تیری کوونکي نه خوښوي. ومن الانعام حمولة وفرشا كلوا مما رزقكم الله ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. او هماغه ذات دی چې له څارویو څخه یې ځینې داسې پیدا کړي دي چې له هغو څخه د سپرلۍ او پیټي وړلو کار اخیستل کېږي، او ځینې داسې هم چې د خوړلو او هوارولو لپاره پکاري. له هغو شیانو څخه وخورئ چې الله در په برخه کړي دي، او د شیطان په پلو مزئ چې ستاسې ښکاره دښمن دی. ثمانیه ازواج من الضأن اثنین ومن المعز اثنین قل أذكرين حرم أم الأنثيين أم اشتملت عليه أرحام الأنثيين نبئوني بعلم إن كنتم صادقين. دا اته نرو خدي دي دو د میګو له نوې نه او دوه د وزو له نوې نه. ای محمد صلی الله علیه وسلم،
لدوینه پختنه وکړه چې الله د هغو نر حرام کړی دی که خځې یا هغه بچی چې د میګو او د وزې په ګیډه کې وي د علم سره سمې ماته راوښیي که تاسې ریښتونی یاست. من الإبل اثنين ومن البقر اثنين قل أذكرين حرم أم الأنثيين أم اشتملت عليه أرحام الأنثيين أم كنتم شهداء إذ وصاكم الله بهذا فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا ليضل الناس بغير علم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. او هم دغه راز دوه د اوښ له نوې نه او دوه د غوایي له نوې نه دي. پوښتنه وکړه د دوی نر خدای حرام کړي دي که ښځې یا هغه بچی چې د اوښ یو غوا په ګیډه کې وي آیا تاسې په هغه وخت کې موجود وئ چې الله د هغو د حرام والي حکم در کړی و؟ نو له هغه چا نه به بل لوی ظالم څوک وي چې د الله لوري ته د دروغو وینا منسوب کړي تر څو چې له علم نه پرته خلکو ته غلطه لارښوونه وکړي. په باوري توګه الله دغه راز ظالمانو ته سمه لاره نه ښیي. أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسق أهل لغير الله به فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن ربك غفور رحيم. اي محمد صلى الله عليه وسلم دوی ته ووایه کومه وحی چې ما ته راغلې ده په هغې کې خو زه کوم داسې شی نه مومم چې په کوم خوړونکي باندې حرام وي مګر دا چې هغه مرداره یعنې خپله مړ شوی وي یا توی شوی وینه وي یا د خوږو غوښه وي چې هغه ناپاکه ده یا فسق وي چې د الله د نوم د اخیستلو پرته ذبح کړای شوی وي نو څوک چې د اړتیا په حالت کې له دغو شیانو څخه کوم شی وخوري پرته له دې چې هغه د نافرمانۍ اراده ولري او پرته له دې چې د اړتیا له اندازې څخه زیاتی وکړي نو په دې کې شک نشته چې ستا رب له تېرېدنې څخه کار اخیستونکی او رحم کوونکی دی. على الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حملت ظهورهما أو الحوايا أو ما اختلط بعظم ذلك جزيناهم ببغيهم وإنا لصادقون. او کومو خلکو چې یهودیت غوره کړ پر هغو باندې مونږ ټول نوکانو والا ځناور حرام کړي او د غوایانو او پسونو وازده هم له هغې نه پرته چې د هغو په پوښتیو یا د هغو په کولمو یا په هډوکو پورې نښتي وي دا مونږ د هغو د سرغړونې سزا هغوی ته ورکړې وه او دا څه چې مونږ وایو بیخي رښتیا وایو. فإن كذبوك فقل ربكم ذو رحمة واسعة ولا يرد بأسه عن القوم المجرمين. اوس که هغوی تا دروغ جنو گرنی نور تا ووه چه استعصی در عبد رحمت لمن عرط ده او لگناه کارانو چخه ده غد عذاب مخه گرزول که ده نش. سيقول الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون. دا مشرکان به ستاسې د دې خبرو په ځواب کې ارومرو وایي چې که الله غوښتلی نو نه به مونږ مشرکان شوي وو او نه به زمونږ پلار نیکه او نه به مونږ کوم شی حرام ګڼلی وو. د همدغه راز خبرو په جوړولو له دوی نه مخکې خلکو هم حق ته د دروغو نسبتونه کړي وو تر دې پورې چې په پای کې زمونږ د عذاب خوند وڅاک. دوی ته ووایه آیا له تاسې سره څه علم شته چې هغه مونږ ته وړاندې کړی شي
تاسی خو صرف په ګمان روان یاست او ځانګړی انګیرنې کوئ. فلله الحجة البالغة فلو شاء لهداكم أجمعين. بیا و استاسی دیدی سند په مقابل کې حقیقت رسیدلې سند خو له الله سره دی. بشک که الله غوښتي وای نو تاسی ټول ته به یې لارښوونه کړې وای. قل هلم شهداءكم الذين يشهدون أن الله حرم هذا فإن شهدوا فلا تشهد معهم ولا تتبع أهواء الذين كذبوا بآياتنا والذين لا يؤمنون بالآخرة وهم بربهم يعدلون. دوی ته ووایه چې خپله هغه شاهدان راولئ چې د دې خبرې شاهدي ووایي چې الله دا شیان حرام کړي دي. نو که هغوی شاهدي ووایي نو ته له هغو سره شاهدي مه وایه او هیڅکله د هغو خلکو په غوښتنو پسې مه ځه چې هغوی زموږ آیاتونو ته د دروغو نسبتونه کړي دي او له آخرت نه منکران دي او نورو له خپل رب سره شریکوي. قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. اي محمد دوی ته ووایه چې راشئ زه تاسې ته اوروم چې ستاسې رب پر تاسې باندې څه بندیزونه لګولي دي. دا چې له هغه سره څوک مه شریکوئ له مور او پلار سره ښه چار چلند وکړئ خپل اولاد د مفلسۍ له ویرې مه وژنئ موږ تاسې ته هم روزي درکوو او هغو ته به یې هم ورکړو او فواحشو یعنې کبیره ګناهونو ته مه ورنږدې کیږئ او هغه نفس چې الله هغه محترم ګرځولی دی مه وژنئ مګر په حق سره. دا خبرې دي چې د دې لارښودنه هغه تاسې ته کړې ده تاسې باید له پوهې او ادراک نه کار واخلئ. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون. او دا چې د یتیم مال ته مه نږدې کیږئ مګر په داسې توګه چې ډېره غوره وي تر دې پورې چې هغه د خپل رشد سن او عمر ته ورسیږي او په ټول او پیمانه کې پوره انصاف وکړئ. موږ په هر چا باندې د مسؤلیت هموغومره پیټې ږدو څومره چې د هغه په وس کې وي او کله چې خبره کوئ په عدالت سره یې وکړئ که معامله د خپل خپلوان هم وي او له الله سره تعهد پوره کړئ. د دې خبرو ښوونه تاسې ته الله کړې ده په کار ده چې تاسې نصیحت ومنئ. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. د غراز د هغه لارښوونه دا ده چې همدا زما سمه لاره ده نو تاسې په همدې باندې لاړ شئ او په نورو لارو باندې مه ځئ چې هغه به تاسې له هغې لارې واړوي تیت پرک به مو کړي. دا د هغه هدایت چې ستاسې رب درکړی دی په کار ده چې تاسې له انحراف څخه ځان وژغورئ. ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون. بیا موږ موسا ته کتاب ورکړی وو چې پر ښه چلند غوره کوونکي انسان باندې د نعمت بشپړول او د هر ضروري شي تفصیل او له سره تر پایه هدایات او رحمت او د دې لپاره بني اسرائیلو ته ورکړی شوی و چې ښایي خلک له خپل پروردګار سره په یو ځای کېدو ایمان راوړي. وهذا
كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون او په همدې ډول موږ دا کتاب نازل کړی دی له برکته یو ډک کتاب نو تاسو د دې پیروي وکړئ او د تقوا کړنچاره غوره کړئ لرې نه ده چې پر تاسو رحم وشي ان تقولوا انما انزل الكتاب على طائفتين من قبلنا وان كنا عن دراستهم لغافلين ترسو چه دا اونه وایی چه کتاب لمونگ نپخوا دو دلو یعنی یهود و نصارات نازل شویو او مونگ ده غول الوستلو بی خبرو او تقولو لو اننا انزل علینا الكتاب لکننا اهدا منهم فقد جاءكم بینت من ربكم و هدا و رحمه فمن اظلم من كذب بآيات الله وصدف عنها سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب بما كانوا يصدفون او استاس دا پر ما هم نشي کولای چې کپر مونږ باندې کتاب نازل کړی شوی وای نو مونږ به له غونه ښه هدایت مین دونکو تاسی تستاسی در رب لوری نه یو روخان دلیل هدایت او رحمت را غلی ده اوس بل هغه چانه بل غټ ظالم څوک وی چې د الله آیاتونه دروغ وګڼي او مخ ورڅخه واړوي کوم کسان چې زموږ د آیاتونو څخه مخ اړوي موږ به هغوی ته د دې مخ اړونې په مجازات کې ډیره بده سزا ورکړو هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا قل انتظروا نا منتظرون پیاوز خلق دیتا سرگی پا لار دی چی ده ہوئی مخیت پرکتی راشی ودریگی یا ستا رب پخپل راشی یا ستا ده رب زین سرگندی نخانی خکار راشی پا کم اوراز چی ستا ده رب زین مخصوص نخانی را سرگندی شی بیا با یو داس چا تا ده هغی ایمان هیچ گتو نرسوی چی مخی ایمان نوی راوڑای یا یا پخپل ایمان کی سنیکی نوی گتلی اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم دوی تو وای چې خنو تاسو سترګې په لار ووسی مونږ هم انتظار باسو ان الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء انما امرهم الى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون کوم خلکو چې خپل دین ټوټه ټوټه کړل او ډلې ډلې شول په یقیني توګه له هغو سره ستا هیڅ اړیکه نشته د هغو معامله الله ته سپارلې ده همغه به هغوی ته وښیي چې هغو څه کړي من جاء بالحسنة فله عشر امثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الا مثلها وهم لا يظلمون څوک چې د الله حضور ته له نیکۍ سره راشي د هغه لپاره لس چنده ثواب دی او څوک چې له بدۍ سره راشي هغه ته به هموغومره بدله ورکړی شي څومره چې هغه قصور کړی دی او په چا باندې به ظلم ونه کړی شي قل انني هداني ربي الى صراط مستقيم دينا قيما مله ابراهيم حنيفا وما كان من المشركين اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم او ای از ما رب یقینی توګه ما ته سم لار را خودلې ده بیخی صحیح دین چې په هغه کې کوم کوګواله نشته د ابراهیم مسلک چې هغه یو لوري ته په متمایل کې دو غوره کړی او هغه له مشرکانو څخه نو قل ان صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين
لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. ويا زما المنز ما دا عبادة طول مراسم زما جواند وزما مارك هرتس دا الله رب العالمين دا باري چه ده هغه هیچ سوک شریک نشته ده همه غه امر ما تشوه ده یوتر طول و لمرای ده اطاعت سرطی تون که زیر قل اغیر الله ابغی ربا و هو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس الا عليها ولا تذر وازرة وزر اخرى ثم الى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. ويا آيا زل الله نفرتكم بل رب لتو بداسي حال كي چه مغا ده هرس رب ده حسوك چه چه گتی ده هغ مسئول هغا پخ پلا ده هیچ پیتا پورتا کون که ده بل پیتا نپورتا کون بیا استاسي طول ده خپل رب لوری تور گرزی دل دي. وهو وقت كي بها غصت آسي دشخلو حقيقات تاسي تا دروخي. وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم. ما غزاته چه هغه تاسی ده زمکی خلیفه گانو گرزه ولی اول تاسی نه جینو تا دی جینو نورو پا مقابل که دیر الوڑی در جی در کدی تر چو تاسی تا چه چه در کدی دی پا هغه که پا تاسی باندی از مویختو کدی بیشکستا رب پس زاور کولو که هم دیر چٹک ده او دیر بخون که او رحم کون که هم ده.